ما بلر یو تقریر اوریدو یو سړی وی قران تناس تلے اساس په کلی کې دا خلق شتره د ترجمه اخیری سورته وی او سچلو شو چې د چور چور आवाज د مدینی منوری په کوسو کې ولګیدو مسجد حرم کې نو چور چور आवाज ولګیدو غل ته غل نه لے پلانته باندې کې دینره باندې کې ناس قران تلے سولر سیستم را لے جمعهوري کې سولر سیستم ولګیدو د مولا جیب ته پیسې را لې وینند چې کم دې پدی خپای چې مولا جیب ته پیسې را لې تو لعنت شو پیسے پیسے, پیسے کو ڈمان ہم پیدا کی مس مردان ہم پیدا کی ڈولپن ہم پیدا کی پیدا کی کو نے پیدا کی پیدا کی کو نے پیدا کی نہ تو دیم حکومت نہ دا عوام پہ یو لکچن دا خدی ولی دوی ہر دم لے پیسے ورکی مولا دا حکومت ہر مولا لے پیسے نہ ورگی خواہ چکہ میں مد ہوئی اغیل پیسے ورگی نہ تران تانا تا پوس کو ما اس دا حکومت خلق خوش کو دا عوام خوش او دوی دملا چہر اس پر ازی پیسے ورکی او دی ول میش پس ورکی او میش پس ہم نہ نہ ہم کال بانی مولین ل دیرش دیرش در روپے ورکلی سو کال پس نہ کال پس سو کال پس نہ کال پس نہ نو تی 27 تقریبا سر پاس 3000 روپے کال شو او سر پاس 3000 روپے کال شو نہ حساب ورتو کہ چنے میش دی وسو جوڑی گی ما نہ خدای مسلمانہ 300 روپے اند میش تے نہ جوڑی گی 300 روپے ود مولا جیب تے پیسے را لے نو ودا زک چ کم دے پیدا مولین خپدی دا مولین دا علماء چې د مسجد نبوي په چغو باندې خپدی ودا پدی نه لري خپا چې دا مسجد نبوي له ودا د دین وځي نه خپدی چې دې حکومت سولر سیستم په جماعت کې وکړو مولا ته جیب کې پیسې واچولې تاسو نه تاسو کوما ابو جهل په خپل پیسو د خانقاه به تعمیر کو دې سولر سیستم د حکومت د خزانه او زما استاد ټیکس د پیسو نه جوړ کړي دي نو دا بهتر دی کو ابو جهل بهتر دی یار سپا خبر کوئی ونی یریں گے تاسو غیرت من خلک یہ پختانہ خلک کو سوک در کناس تے ناس تے نزی پروا نہ ساتم زغو بدن نہ زما مال روٹے نہ لے گئے